اصل کې مسلمان دا نه ده چې فقط خپل مشکلات په نظر کې وساتي. د مسلمان تعریف دا ده، د امت تعریف دا ده چې موږ نه فقط موږ خپل مشکلات ته باید جواب ورکو، باید ملکې د نور مسلمانانو ته هم مدرګو. او که انشاءالله هم دغه شی موږ په نظر کې ونیسو، نو مطمئن یم افغانستان کې به هم زموږ داخلي ډېر جنګونه ختم شي، کوم چې د تاجک او ازبک او پښتون او پشي او نورستاني په نوم روان. لیکن زموږ جواب ته څه شی دی؟ زموږ جواب دا چې موږ ټک ټاک کې وګډېږو، مخونه میکپ کو، ځان ښکاره کړو. نه، زما خبره واورئ، متوجه په غور سره واوره. زموږ جواب به څه شی وي؟ دا په یو ورځ کې نه حلېږي، دا مشکل په یو کال کې نه حلېږي. زه او ته باید خپل درس ولولو، زه او ته باید په اسلام باندې ځان پوه کړو چې دین څه شی وي، ځکه دا رحمت دی، دا رڼا ده ټولې دنیا ته. قرآن باید ځان پوه کړو، او بیا په هر ځای کې صحیح کوم بخش کې موږ یو ښه ځان تکړه کړو، که څوک په ټکنالوژي کې دی، که څوک په ساینس کې دی، که څوک په انجینري کې دی. او انشاءالله موقفونه لاسته راوړو چې کوم موقف نه موږ کولی شو د اسلام دفاع وکړو، د مسلمانو دفاع وکړو. دا مسؤلیت په حیث د مسلمان زما او ستا په اوږو باندې دی چې موږ باید خپل ځان تقویه کړو، موږ باید درس ولولو، موږ باید په عدل باندې کار وکړو، موږ باید یو ښه مثال پرېږدو راتلونکي نسل ته، او ښه موقعتون ته ځان ورسوو تر څو وکولی شو د اسلام او د مسلمان دفاع وکړو. او په دې درته ویلی شمه که ته وایې چې دا بل حل لاره نه ده، بل هر څه شته. دویم نسل نسیت زما وره ورونو خویندو، د اوهود په غذا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه په یو غونډۍ کې ولاړم، صحابه په غونډۍ کې ودرول چې هر څه شو موږ کوزیږی، که موږ شهیدان شو موږ کوزیږی، او که موږ غازیان هم شو او موږ هم ګټله موږ کوزیږی. صحابه څه شی وکړل؟ هغوی کوز شول. په بدل کې رسول الله صلی الله علیه وسلم غاښ شهید شو، زخمی شو، صحابه هم وفات شول، شهیدان شول. ولې؟ د یو اطاعت اطاعتي ونه کړه، د یو امر اطاعتي ونه کړه. دا نن زموږ جامعه کې وګوره، د کوم ځینه موږ ته الله مدد راشي. او وجه څه وه؟ چې هغوی یو حکم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ومنو، وی نه منو ماتې کړو، الله سبحانه وتعالی ته کوم سزا ورکړه. دا نن حساب کې چې سهار نه مازدیګر پورې موږ څونه حکمونه ماتو، څونه حکمونه موږ پښو لاندې کوو، څومره ګناهونه کوو، او بیا څه توقع لري چې د الله کومک درسره وي، د الله مدد درسره وي؟ څه توقع لري؟ په کومه سترګه ته دا کومک غواړي؟ راځئ چې اول ځان اصلاح کړو. قرآن یاد دی چې موږ اول ځان اصلاح کړو، چې قوم تر څو پورې خپل ځان پخپله بدل نه کړي، د هغوی الله سبحانه حالت نه بدلی. راځئ اول خپل ځان اصلاح کړو، او هغه نه بعد ودرېږو عدل او انصاف ته. د مسلمان دپاره که هغه په افغانستان کې دی، که هغه په چاینا کې دی، که هغه په فلسطین کې دی، که هغه په سیریا کې دی، هغه په عراق کې دی، په هر ځای کې مسلمان په زجر کې. ځکه زه او ته مصروف یو په ټک ټاک کې ویډیوګانې جوړو، زه او ته مصروف یو خاندن نه کوو، بل څه مسؤلیت هم نشته دی. عاجل دا مهم مسؤلیت دی، دا عاجل حرکت دی، سبب ته پاسې د باندې کار وکړي. او نور بس دی د غفلت نه او د رشخن نه چې موږ څه پورې ځان باندې کړی دی. جدي ورته یم ورونو، جدي ورته یم، بل حل لار زموږ نشته دی. باید موږ ودرېږو، دین یاد کړو، ودرېږو، خپل درس ویو، ودرېږو، ستراتیژیک پلان ولرو، تر څو پورې کولی دویم صلاح الدین ایوبی کې زموږ په تاسو کې پیدا شي. بارک الله فیکم. الله دې موږ ټول ته همت